ډیر خوشاله یم چې نن ستاسو سره په داسې یو فرهنګي ادبي درانه او باوقاره مجلس کې شرکت کوم چې د هلمند سیند تر عنوان لاندې د مشاعرې شکل لري. الله تعالی دې زموږ تاسې ولس ملت تل همداسې خوښو خوشحالو مجالسو شاهد وګرځي. الله تعالی مو د هیواد نور آباد آرام او د سپېڅلي شریعت تر سوري لاندې سوکاله ځوانه برخمن او تلپاتې ولري. محترمو، هلمند له مختلفو زاویو څخه د افغانستان د افتخاراتو او ویاړونو هغه لوړه او حسکه شمله ده. د هلمند ولس، د هلمند مجاهدین، د هلمند علما او د هلمند اوسیدونکي د افغانستان د بهادرۍ او د تاریخ د ویاړونو هغه جوړونکي باب تشکیلی سي واقعا موږ فخر پرې کوو. هلمند په تیر کې هم په ادبي بهیر کې او هم په علمي او جهادي بهیر کې له ځانه تاریخ درلود، لکه څرنګه چې نن مشاعره ده د شعر، ادب، غزل او لیکوالۍ په برخه کې د پښتو تاریخ پوهان لیکي سي لومړی هغه څوک سي غزلې ویلې د پښتو ژبه باندې هغه اکبر زمینداوري صاحب دسي د زمینداور اوسیدونکی د هلمند باشنده و. اول پښتو غزل هغه ویلې ده، دا د افغانستان مورخینو وینا ده. همداراز په علمي برخه کې د بستي دور او دلته د علماو د مدارسو شتون دا د اسلام د زرینو بابونو نه شمیرل کیږي. د حدیثو جرح و تعدیل مشهور امام ابن حبان رحمه الله د بست اوسیدونکی ده. ابن حبان بستی رحمه الله هغه د حدیثو لوی امام او همداراز د فقه لوی امام ابن کثیر رحمه الله لیکي سي ابن حبان رحمه الله مجتهد و. نو هلمند د مجتهدینو ځاله. همداراز ورونو، له جهادي و د دې هېواد د دفاعي پلوه هم هلمند خپل شاهکار لري. موږ تاسې به د خپل شل کلن جهاد چې د امریکې په وړاندې باندې تیر سو تر نظر لاندې راولو، د ناټو ځواکونو او د امریکایي ځواکونو چې څومره قوت په ټول افغانستان کې تقسیم و، نږدې نیمایي قوت یې په هلمند کې کاراوه. دا ځکه چې دلته دغومره ډېر مزاحمت ورته موجود و، دغومره ډېر مقابله و جهاد ورسره موجود و. پخپله د امریکایانو د ناټو اعترافونه وسي څومره تلفات چې دوی لیدلي دي، نیمایي تلفات هغه په هلمند کې نږدې نیمایي تلفات د دوی تشکیلوي، او څومره مصارف هم چې دوی نه سوي دي په تېر شل کلن اشغال کې، دوی هغه نږدې نیمایي مصارف په هلمند کې کړي. ځکه دلته د جهاد یو ډېر قوي سنګر و، او د دې چې مجاهدینو الحمدلله د افغانستان د نورو سیمو د مجاهدینو په څېر لیغونه را ډېره وړاندې ډېره متینه مبارزه وکړه او ډېره غښتلې مبارزه یې وکړه. الله تعالی جل جلاله دې ورنه قبول کړي. دا مبارزه او دا جهاد زموږ د ټول هلمندي ولس پورې تعلق لري، همداراز د ټولو افغانانو پورې تعلق لري. پښتو کې موږ تاسې یو متل لرو، یوې ګټې سلې څټي. په یو کور کې یو ډېر بهادر وي، یو ډېر ګټیالی وي، نور ټول کور ورسره آرام. نو هلمند زموږ د افغانستان د هغه ازادۍ او د استقلال په ګټلو کې بارز رول لري. زما یاد دي
د برتانی د وخت صدر اعظم ټوني بلیر هلمند ترغی او دلته کومه د دوی لویا قرارګاوه په قرارګا کې دوی هغه قرارګا چې تحکول د افتتاح لپاره ټوني بلیر په خپل د برتانی صدر اعظم راغی نو دغه دلته وینا د سپو باستن کم کې وکړه هغه ویل چې د یوې ستمې پیړۍ پرېکړې بله دغه کم نه کېږي یعنی اشغالګر امریکایان جمع برطانویان او ناټو چې په یوې ستمه پیړۍ کې کوم پلانونه لري د نړۍ د تسخیر دپاره او د کنټرول دپاره د هغه پرېکړې د کېدو مرکز یې باستن یاداو دا د موږ تاسې شورا هغه هلمند ولې موږ ولیدلته الحمدلله دوی دلته څرنګه ماتې وخوړه څرنګه وشرمېدل او څومره په درنو تلفاتو دغه مرکزیت جوړول ورته تمام سره الحمدلله هلمندیانو اجازه ورنه کړه چې هلمند د دوی د پرېکړو مرکز وي دا به د اسلامي نظام د پرېکړو مرکز وي دلته به د مجاهدینو اراده عملي کېږي دلته به د مسلمانانو اراده عملي کېږي او دلته به د افغانستان د ازادۍ یو لوی باب هم له دې ځایه شروع کېږي نن سه موږ په دې ولایت کې آرام ناست یو مشاعره لمانځو دا د دوی د هیلو د ارمانونو برخلاف شی ده دوی توقع درلوده چې دلته به د امریکایانو او د برطانویانو مرکز وي یو ویشتمه پیړۍ به د دې چې رهبري کېږي مګر داسې ونه شول دا ټول شاهکار زموږ د هلمند ولس ته ورګرځي مخامخ دوی ته دوی اوسې متانت یې وکړ دوی قربانۍ یې ورکړې دوی جهاد یې وکړ دوی شهیدان درلودل دوی یتیمان درلودل دوی د الله جل جلاله په لار کې قربانۍ ته آماده وو هر کور څو څو شهیدان یتیمان کونډې دا لرو دا ځکه چې په اسلام مین وو په دین مین وو او په افغانستان مین وو په استقلال او ازادۍ مین وو دا راز زموږ ټول هیواد قربانۍ ورکړه په شلو کالو کې زموږ ټولو افغانانو هر ولایت خپل ځان ته شاهکار درلود خو هلمند په هغو کې سرلاری واقعا نو الحمدلله په دې ولایت کې نن موږ په داسې یو مجلس کې ګډون کوو چې هغه د دښمنانو ارزوګانې نه دي عملي سوې بلکې د مجاهدینو ارزوګانې پیاده سوې دي امن راغلی ثبات راغلی سوله راغلې ده اسلامي نظام حاکم ده او افغانان د خپلې ارادې خاوندان دي په افغانانو باندې څوک شی نه شي تحمیلولی افغانانو ته څوک نه شي ویلی چې داسې وکړي داسې مه کوي او که ووایي جای نه نیسي او که ووایي دلته د هغو هغه شومې هیلې پلي کېدلی نشي ځکه افغانان په ازادۍ مین قوم ده په ازادۍ او په استقلال مین خلک دي همداراز موږ چې اسلامي حاکمیت لرو شرعي نظام لرو د دې نظام د جوړېدا لپاره افغانانو تقریبا څلوېښت کاله مبارزه وکړه له دوه میلیونو ته نږدې دوه میلیونه شهیدان یې ورکړي دي هم د تېر جهاد چې د شوروي یرغل په وړاندې وسو هم د امریکایي یرغل په وړاندې د دې ټولو قربانیو محصول او هدف یو شی د الله جل جلاله کتاب قرآن په دې مملکت باندې حاکم کېدل شریعت په دې مملکت باندې حاکم کېدل نن هغه هدف ته موږ رسېدلي یو الحمدلله دا له ټولو نه ډېر لوی هدف د مسلمان دپاره ځکه جهاد څومره تکلیفونه لري څومره وینې کې تویږي تخریب کې راځي ابنیا کې خرابیږي انسانان کې وزن کېږي دا ټول مشقت د جهاد د دې دپاره متحمل کېږي د دې دپاره یو مسلمان په غاړه باندې اخلي او مني یې چې په نتیجه کې اسلامي نظام منځته راځي الحمدلله موږ ته دا نتیجه لاسته راغلې نن اسلامي حاکمیت لرو په نتیجه کې امن لرو عزت لرو آبرو لرو ورونو دغه حالت ساتل غواړي لکه څرنګه چې انقلاب ګټل قرباني غوښتله ستړې غوښتې څومره مشقت په دې هلمند کې موږ وګالو تیر شو څومره مجاهدین هم شهیدان شول څومره کونډې پرېښودې څومره یتیمان له شا پاتې شول دا درون قیمت اوس یې موږ ادا کړ اوس د دې درنو تلفاتو په نتیجه کې چې کوم نظام لاسته راغلی د قربانۍ په نتیجه کې چې کوم نظام لاسته راغلی د هغې ساتنه له دې نه ډېره توجه له موږ نه غواړي مثلا یو څوک د پیسې پیدا کوي ډېر په ستړیا یې پیدا کوي مزدوري کوي مشقت کوي سفر کوي تجارت کوي بیا سه پیسې وګټي هغه په ډېر کلک سندک کې ساتي بیا ډېر سیف جي کې ساتي محفوظ جي کې ساتي دغسې چیرې نه غورځوي او نه بې باکي ورسره کوي په ډېر ښه شکل یې ساتي ځکه دا پیسې په ډېر ستړیا ګټل شوي نو هغه د دنیا متا ده
او دغه د اخرت متا یا دغه لوی هدف سي اسلامي نظام په دومره ستړیا لاس ته راغلی دا به موږ په اسانۍ سره هېڅکله هم نه پرېږدو چې کمزوری سي. د دې تر شا به دومره دریو له هلمندي ولس نه غواړو چې د خپل نظام تر شا ودرېږي. هغه نظام چې دوی له ټولو نه ډېره قرباني ورته ورکړې، هغه نظام چې دوی ډېر په لار کې ستړي شوي دي، دغه نظام ساتنه او تحفظ خپله دنده وظیفه وګرځي. همداراز له راغلي امنیت سره کومک، د شرعي نظام د ښه پلي کېدو سره کومک، که د اسلامي عمارت مشران او مسؤولین دلته دي، انشاءالله هغه د دوی په خدمت کې دي. که خدای نخواسته هغو نه کومه سهوه او اشتباه کېږي، دغه ولس او دغه ملت د هغو سره همکاره واوسېږي، هغو سره مشورې شریکې کړي، هغو ته خپل نظریات شریک کړي، هغو سره خیرخواهي وکړي، هغو ته دعا وکړي چې الله تعالی جل جلاله د دوی په رهبري کې او د دوی په حاکمیت کې دغه اسلامي نظام دائم کړي، قائم کړي، او د شر او دسیسو نه یې محفوظ وساتي، ځکه دا لوی هدف دی. وروڼو، راځو د شعر او ادب برخې ته. ډېر خوشحاله یو چې الحمدلله د وروسته له ډېرو جګړو، ستړیاوو، ستومانیو، بمبارونو او مشقتونو نن په هلمند کې موږ مشاعره لرو. شعر او ترنم په هغه فضا کې ویل کېږي چې هلته امنیت وي، هلته ثبات وي، هلته خلک خوشحاله وي. لا د خوشحالۍ د احساس لپاره مشاعره جوړوي، نازک خیاله مجلس جوړوي، او ترشیح او استعاره او نور هغه د شعر کمالات او بدایات چې کوم لازمي دي هغه اوري او خوند ترې اخلي. نن الحمدلله د موږ په جنګ ځپلي هېواد کې دا فرصت مهیا شو چې موږ دلته نن مشاعره جوړه کړې ده. یو ډېر لوی نعمت دی. موږ خپلو شاعرانو نه غواړو چې په شعرونو کې د دې هېواد د نظام حمایت، د دې نظام د دې هېواد د وحدت او یووالي حمایت وکړي، د ځوانانو د روزنې پیغام انتقال کړي، همداراز د شرعي اخلاقو د ترویج پیغام انتقال کړي. د موږ شاعرانو نه د موږ ترنم ویونکي وروڼه باید هغه دې ټکي ته ډېر متوجه واوسېږي چې دغه اجتماعي ژوند چې د مسلمانانو کوم دلته ده، بېلابېل اړخونه یې په خپل شعر کې احتوا کړي، په خپل شعر کې جای ورکړي، خلک تشویق کړي. همداراز ځوانان د شعر په ژبه باندې پوه کړي چې دا هېواد، د دې هېواد ازادي، په دې هېواد کې اسلامي نظام او حاکمیت، دا د دوی ټولو وظیفه ده. راته ساتلې ده، موږ هم باید وساتو. لکه څنګه چې غو څرنګه قرباني ورکړي، موږ د راتلونکي لپاره دغسې قربانیو ته آماده شو. دا د شعر په ژبه داسې یوه روزنه باید رامنځته کړو. وروڼو، اسلامي عمارت د افغانستان د خلکو سوکالي او آرام غواړي. هلمند رښتیا جګړو هم ځپلې ده، فقر او مشکلات به هم وي، ځینې ستونزې به هم وي، خو یقین وکړئ اسلامي عمارت زعیم علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله او ټول وزرا او مشران د خپل هېواد هر ګوټ ته متوجه دي چې اقتصادي حالت ښه سي، د خلکو ژوند ښه سي، د خلکو په ژوند کې سهولت رامنځته سي، لارې جوړې سي، په صحت برخه کې کار وسي، اقتصاد برخه کې کار وسي، د بیکارۍ مخه ونیول سي، بیکاري کمه سي، خلکو ته روزګار او کار پیدا سي. دا د ټولو هدف او انشاءالله سي نتیجه هم پرې مرتب کیږي. دا دوه کاله مزل چې موږ کړی ده، ډېر شیان هم لاسته راوړي دي، په زرګونو خلک په کار اخته شوي دي. هېواد مو بېرته د رغېدو په حال کې ده، او اقتصاد مو د رغېدو په حال کې ده. دا نن د نړۍ هغه اقتصادي منابع او مهم سازمانونه چې په اقتصاد برخه کې کار کوي، راپورونه خپروي، اعتراف کوي چې افغانستان په اقتصادي لحاظ پرمختګ کړی، پیسه یې په چای ولاړه ده او قوي شوې ده، اقتصاد یې ښه شوی، صادرات یې ډېر شوي دي، معاشات یې په وخت ورکول شوي دي، حکومتولۍ په برخه کې شفافیت رامنځته شوی ده، د مالیاتو په برخه کې شفافیت رامنځته شوی ده، په نورو برخو یې اقتصاد. دا موږ ته دا امید راکوي چې انشاءالله د اسلامي عمارت مشران زموږ د ژوند بهبود ته متوجه دي. نو مایوسي ته باید ذهن کې چای ور نه کړو، مایوسه نه شو. پوهېږو چې د باندنۍ دنیا زموږ سره په جنګ اخته وه، هغه نن هم له موږ سره په جنګ اخته ده. جنگ د جنگ هغه تکتیک یې بدل کړی، مخکې له موږ سره په وسله او په بمبار په جنگ اخته وه، اوس هغوی په تبلیغاتو، پروپاګند، مایوسه کولو، د افغانستان نه په وتلو تشویقېدل دي، د افغانان ووځي، وتښتي، خپل وطن پرېږدي، په دې باندې په جنگ اخته ده. موږ مایوسه کول غواړي. افغانان باید هوښیار واوسېږو، بیدار واوسېږو، د دښمنانو دسیسو ته غوږ ونه نیسو، د خپل نظام حقیقت وګورو، د خپلو مشرانو رښتونولي راته معلومه وي، باید تر اخره پورې فریب ونه کړو، خطا نسو، د دې نظام تر شا ودرېږو. انشاءالله د ټولو افغانانو د اقتصاد حالت به هم ښه کېږي. الله جل جلاله په دې ملت باندې رحم کوي، د شریعت په چوکاټ کې سي نظام روان وي، فساد نه وي، فسق نه وي،
نظام اسلامی وی خلق مسلمانان تقوال جای پیدا کی اللہ جل جلالہ دی روزی وعدہ کړی دا دغه ځوان وعده کړی د عزت وعده کړی دا به ان شاء الله کیږي موږ تاسو د خراتون کې امیدوار باید اوسېږو او د دښمنانو په تبلیغاتو او پروپاګند باندې ونه غولېږو بیا ځل بیا هم ټولو دغه د مشاعرې راغلو میلمنو قربانو ټولو ته د زړه کومې خپله مننه او تمنیات وړاندې کوم دوی ته ښه د ماحول غواړم الله تعالی نه هیله کوم سې تل دغسې په خوشحالۍ په مجالس کې کینو یو له بل سره وغږېږو یو له بل سره مجالس ولرو ناستې پاستې ولرو دا مو د هېواد هغه ښایست ته د هېواد وحدت او اتفاق ته قوت ورکوي او زموږ د نظام او د ولس ترمنځ د ښه محکم رابط وسیله جوړېدلی شي الله تعالی دې ټولو ته اجر ورکړي داسې خبرې مې کېدای شي اوږدې سوي له ټولو نه معذرت غواړم واخر دعوانا الحمدلله رب العالمين.